اے خلق پروردگار عالم جناب محمد مصطفی خاتم النبیین راولگ خاتم المرسلین یہ راولگ خلیکن محمد مصطفی نا دیر وچت او دیر اعلی او دیر مقام والا یولو کتاب محمد مصطفی علی ورک چاغیت خاتم الكتب آئی اللہ فرمائیے پیغمبر دا دمرا لوی کتاب دے اے پیغمبر چت خبا یو سو رجو کی فنا شی 63 سال بدی پورشی اجل مسمع باند بلاڑ شی اے پیغمبر لک سنگ زد ختم دلو والا نیم زد ایکسپائر کے دلو والا نیم زد خوند او درنگ د بوئی بدلولو والا نیم ز د بدلی دلو والا نیم د غسی زما قران کریم کتاب اللہ زما صفت دے داہم خلقا د تیرے دلو والا بدلے دلو والا منسوخ دلو والا لاندی کے دلو والا ورکے دلو والا کتاب نوے اللہ تعالی منگتا ہو آیا تاچی دمرا عظیم کتاب را لے گلے دے رب العالمین دبی بیوڑ مسلمانانو خوگیری سپنشوے عربا دا عربو دا جمو مسلمانانو پی سرو نوارکڑل عربا پی سیمو پی ورکڑے رب د دی قرآن و د اسلام پا ناما یو د گیری والا ادری گی منگ نظم کی و غواڑی ربا منگ زم کی قربان کو چندی و غواڑی منگا چندی قربان کو منگ نا مدرسے و غواڑی منگا مدرسے تزم کی قربان کو منگ نا پیسے و غواڑی منگا مدرسو تا چندی قربان کو رب د دی قرآن اوستا په نامه باندې خلق بچی و غواړي منگا بچی تے قربان کو ربا اوس خو نوی جونی راغلے نوی دو دے کے خو خلق جنکے هم غواړي په خواب ای صرف الکان غختل ربا منگا حق استا قرآن باندې مین خلقیو منگا تا باندې حق د سرور کولو والایو چې منگا د دین هم انکار ونکو منگا لونا هم ورکے منگا جنکے هم مدرسو لورکڑے رب استا پنن چکمی مدرسے جوڑی شوی منگ وچل ولی استا پنن چکمی مدرسے جوڑی شوی بچی مورکڑل پروردگار عالم سور لسوا کالا گزرنے کے بعد ہمیں اب تک معلوم نہ ہو سکا کہ یہ قرآن کریم کس چیز کے لیے آیا ہے اے پروردگارا ہم کنفیوز ہیں دیوبندیان وئی چھ قرآن کریم دا دیوبند پارا راغلے دے او گورا دی آیت کی دا دیوبند خبر دا دا آیت زمنگا خبر کئی دا آیت زمنگا خبر کئی بریلیان وئی چھ نانا دا قرآن کریم خو دا اعلی حضرت پنم باندے نازل شوے دے پولی خبری پکی زمنگ دی رباو ربا کنشنلے پاچی گی قرآن دا گئی ربا کا پیپلے پاچی گی قرآن دہا گئی ربا کا جمعیتے پاچی قرآن دہا گئی ربا کا دیوبندے پاچی قرآن دہا گئی ربا کا اہل حدیث پاچی قرآن دہا گئی ربا کا تبلیغ پاچی قرآن دہا گئی اے اللہ داد جمعی انگار دے ہر یو سڑے وائی چے زما خبر پکے داو پروردگار عالم ہمیں اس سے آگاہ کیجئے کہ قرآن کریم آیا کس لیے ہے دیوبندیت کے لیے حنفیت کے لیے پنج پیریت کے لیے جماعت اسلامی کے لیے نیشنلزم کے لیے کمیونزم کے لیے پیپلزم کے لیے رب العالمین قرآن کریم دسد پارا راغلے دے پیمان و ادار سڑی ذہن کے دا سوال شتا کنشت
لاس پورته کې شته که نشتا؟ نو زما بیان کې رباب منګین غږی چې تراغلی واده اورېده یوره خپل خبره وکړي په دې خپل خبرو اورېدو نه تا ته جنت ملاویږي یاد وساتنه په ماته ملاویږي کدی خبرو اورېدو سره څوک جنت ته تله نو د خیبر پختونخوا پښتانه ټول عمر د ملایانو خبرو تکینی مونږ ته به تر اوسه پورې زیره د جنت راغلی و جنت په څه ملاویږي د دې قرآن باندې عمل کولو باندې چې دا دې غوږونه کلاوي په څه شي ملاویږي قرآن باندې عمل د قرآن په ویلو جنت نه ملاویږي د قرآن په پڑھاوولو جنت نه ملاویږي د قرآن په تلاوت جنت نه ملاویږي د قرآن کریم په الفاظو جنت نه ملاویږي د قرآن کریم په عمل جنت ملاویږي او عمل بیا مستلزم ده هغه بیا غواړي علم هغه بیا پوهنه غواړي بیا ډېرې خبرې د ده لپاره موقوفن علی وي نو زما بیان کې به دا عزم کوي چې مونږ ته د الله کتاب څو وایي مونږ به دې پسې ځو وعده ده لاس پورته کې مونږ به شخصیات نه منو مونږ به انسانان نه منو مونږ به څه شی منو څه شی به منو په زور وایې څه شی به منو قرآن د چا کتاب دی الہ العالمین مونږ نن فیصله کن خبره غواړو چې مونږ ته وخایا ستا قرآن دی او باندې تراوړې دی کستا قرآن پنج پیری تراوړې دی کستا قرآن بریلی تراوړې دی کستا قرآن حنفی تراوړې دی کستا قرآن شافی راوړې دی کستا قرآن تور روڑی دی او کسپین الہ العالمین تیرے کتاب کیا بولتی ہے اللہ تعالیٰ فرمائی وما انزلنا علیک الکتاب مسلمان پا قرآن لاک جان پوئے ٹول عمر وہ کھولے دے بجلی گر مولانا دے اللہ او بخی اغبا ویچ عوام د گڑی بچی جان نہ جڑ کڑی دی چھ چاور تشینڈ کے خوزا ولے دے دی ور پسی دی الا جینن دلتا جلسه دا چوکر روان چوکر او شیخ الپلان او شیخ الپلان الکا تا دا شیخ الپلان پا نمرازی که تا دا قرآن پا نمرازی الکا جواب خوراکا ستا قرآن سرمینه دا که ستا شیخ الپلان سرمینه دا مفتی سیب را روان مفتی مفتی سیب چی شی چی شیده الکا چی شیده څو کاله مخکې مفتی نه و دنیا وا جواب خورا کوي که وکه نه وا څو کاله پس به مفتی نه وي دنیا به وي که نه به وي دا دنیا چا آباده کړې ده بس وی پیژنې چرته خو یې وپیژنې کله د ملا په شکل کې خدای مانې کله د پیر په شکل کې خدای مانې کله د لیډر په شکل کې خدای مانې کله د خپلې ښځې په شکل کې خدای مانی کله د دکان په شکل کې خدای مانی مسلمان استا ناشنا روپونه دي د هندو لکه څنګه چې بوتان رنگ رنگ دي مسلمان استا خدایان رنگ رنگ دي نور ته هم بت پرست هغه هم بت پرست ماوتا هم غیر الله پرست هغه هم غیر الله پرست که د هندو بت خدای نه دی نستا بت منیر شاکر هم خدای په زور وایا خدای نه دی دا خبر ستاسو ذهن ته به کله کوزی الہ العالمین اعلان کوي وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فیه اللہ فرمائیے بنی آدم ما دا قرآن
صرف اور صرف دی د پارا نازل کڑے دے اے پیغمبر علی تبین لہم الذی اختلفوا فی چت مسلمانانو تا حق مسئلے باندھ رنا واچوے چ کمی مسئلے کی د دوی جگڑا مسلمان دا قرآن د چا د کور کتاب نه دی ته کله وایي چې دیوبندیان پې ښه پوهیږي کله وایي چې بریلیان پې ښه پوهیږي کله وایي چې شیخان پې ښه پوهیږي کله وایي چې مفتیان پې ښه پوهیږي یاد وساته دا قرآن الله مسلمان ته رالیږلی دی چاته مسلمان پې ښه پوهیږي او مسلمان به وي څوک چې هغه د هیچا په رنگ باندې رنگ جواب راکد ہیچا پرنگ باندے رنگ اللہ فرمائی ولا تکونو کالذین تفرقو اے خلقو مجڑی گے دہب چا پشانتی چیا گوئی فرقی جڑی کڑی